अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले पश्तो में बात करूँगा, फिर उसके बाद उर्दू में बात करूँगा। जहाँ पर मैं खड़ा हूँ ये है जनाब कोहाट का टंडा डैम। तो आज तो खैर यहाँ पे पानी इतना नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी खूबसूरती जो है वो खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान अगर आप देखें तो ये आपको खूबसूरत जगह नज़र आएगी। ये जनाब दूर दूर तक आपको पहाड़ ही पहाड़ नज़र आएंगे और खूबसूरत नीला नीला पानी आपको नज़र आएगा। मैं कोशिश करता हूँ कि इन पत्थरों से अपने आप को बचाते हुए आपको इसकी खूबसूरती जो है वो मैं दिखाता रहूँ। आप देखते जाए। ये है इसके कोहाट का टंडा डैम। कुछ फासले पर मैं आपको डैम के ऊपर जाकर दिखाऊंगा। ये तो खैर हम जहाँ पे खड़े हैं यहाँ पे ये हम डैम के जो जहाँ पे पानी खड़ा होता है ये वो जगह है। और ये इसके इर्द गिर्द जो पहाड़ हैं मैं आपको कोशिश करके दिखाता हूँ। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आप आए जनाब। ये है जनाब टंडा डैम जो कि कोहाट में है। और आज मौसम भी बहुत प्यारा है जिसकी वजह से यहाँ पे लोग जो हैं वो कुछ कम नज़र आ रहे हैं, लेकिन बहरहाल मौसम बहुत प्यारा है। دا جناب دغه د ټنډا ډیم د کوهاټ کې او دلته کې اوبه خاصې ډېر زیاتې تر ډېر اوچتې ایریا پورې راغلي، خو دا نن چې کوم دی نو د اوبو لیول هم کم دی او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو خلک هم دلته کم دي، خو موسم ډېر ښایسته موسم دی. او دا جناب د دې د تک کشنې اوبه بنده ګڼي. دا زه په یورپ کې ګرځم، خو یو پیغام زه د خپلو بچو ته ورکول غواړم. یو منټ ښه یو منټ روړه ماله چې زه وسکمه. دا ما سره خپل بچي هم راغلي دي. نو دې کې یو پیغام زه خپلو بچو ته ورکول غواړم چې کوم بندیان دلته کې راځي یا د مختلف ځایونو راځي او دلته کې مطلب چکر ته راځي، دوی ته دا پیغام ورکول غواړم چې مهرباني وکړئ کوم ځای کې تاسو پاتې کېږئ یا کوم ځای ته تاسو لاړ شئ، نو ګوره دا څومره ګند موږ غورځولی دی که نه. نو چې موږ کلین اینډ ګرین پاکستان یادو، نو دا د هغې یو ګنده او بغیر دغه ګرین پاکستان چې کوم دی هغه موږ جوړ کړی. دا ګورئ ځای په ځای باندې خلکو ګندونه غورځولي. زما یو ریکویسټ دی، زما یو التجا ده او زما یو مینت دی چې مهرباني وکړئ د خپل وطن داسې مه ګنده کوئ لکه څنګه چې تاسو ګنده کړی. دا مخامخ کښتۍ والا ډېر موډ کې ډېر خوشحاله دي او موږ ته اشاره هم کوي. په هر حال دا جناب دا کښتۍ والا د دې ښه ښایسته روان دي او تاسو څه ټایم هم که دلته کې راشئ نو ډېر ښایسته ویو به تاسو ته د دې ټنډا ډیم ښکاري او موږ ته سلامونه هم کوي. او په هر حال زموږ دا وطن چې کوم دا ډېر ښکلی وطن دی، دا ډېر ښکلی ځای دی، خو موږ ګنده کړی دی. اس हम क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का आवाज़ तो उठाते हैं, लेकिन इस क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान को हम न क्लीन करते हैं ना ही बदकिस्मती से ग्रीन करते हैं. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह. अल्लाह रे बखस सके रूरा मयान निसे नो दात दरवाजे सोना मयान बहुनी से نو دا میان چې ته ونیسې ما له لږ ورته کې وګوره که ته موږ سره کیمره کې راشي که نه. دا میان چې ته ونیسې نو دا ته بیا خرڅوې که څه کوې ورسره؟ دا ته ما ته وښیه چې تا کوم میان نیولي دي روژانه؟ میان دې ما له وښیه میان دې کوم دي؟ ډېر اوله چې دا زما د پاکستان د ګوټ ګوټ چې کوم خلک ګوري که نه، چې هغه وګوري چې په ټنډا ډیم کې کوم قسم میان دی او دې کې کوم یو قیمتي دی. دا تا ټول دغه کړو. دې کې دا په څو کیلو دی د څه دغه ریټ او یا د دې دا یو خو پکې جمدی دی الله بنده بس ټول بوجبندو خو بسونو رومړېږي که نه. نو ته مه مړه وکړه نو اوبو کې دا د نږدو والا ځای جوړ کړه چې په هغې کې دې جمدي یو ته بیا جمدي ځان سره یوسې. ښه زه ټیک شو. ښه دغلته زه تاسو ته بوټونه ولاړ دي، دا راته ښیم دې سره لږ ورته کې د ریٹ تپوس وکړو چې دي ریٹ څه دی. لږ ورته تیز یہ سامنے بوٹ کھڑے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں ٹرائی کرتا ہوں کہ یہ بوٹ میں آپ کو دکھا سکوں. یہ کچھ لوگ بھی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں جو کہ یہاں پہ سیر و تفریح کے لیے لڑکے ہیں اور بہت ساری دنیا جو ہے وہ یہاں پہ آتی ہے
اگر میں آپ کو یہ سامنے پہاڑی جو ہیں، یہ گرین جو پہاڑیاں ہیں یہ بہت خوبصورت لگتی ہیں، اور سامنے وہ جو جگہ ہے، ایک منٹ جی، سامنے جو جگہ ہے، سامنے جو وہ پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، شاید میں اس کو اٹھا سکوں۔ انتہائی خوبصورت ویو اس جگہ کی ہمارے سامنے ہے، اور یہ پانی جو آپ کو نظر آ رہا ہے، امید ہے کہ یہ جو پانی ہے آپ کو خوبصورت ہی لگے گا، کیونکہ یہ بالکل گرین صاف ستھرا پانی خوبصورت انداز میں جو ہے یہ آگے پیچھے ہو رہا ہے۔ اور ہاں البتہ یہ ہے کہ سامنے نو دا بوٹ مے بی چې دی ریټو سر څه شي تپوس پکو د دې خبرې، خو د هغې نه مخکې څه بوټ دلته کې د سایټ ته ولاړ دي، نه په جادي په څه ریزن باندې ضروري دلته کې دا بوټ دلته کې ولاړ دي، خو دا دي کلوز کړي دي، او مطلب پیک کړي دي. هغه مخامخ بوټ ته به زه لږ تېز ځم، دې نه به تپوس کوو چې ستاسو د دې بوټ د دې کرایه څومره ده او یا څه طریقې کار، خو زما خیال هغې کې لیډیز ناست دي، نو ځکه هلته کې ورتلل چې کوم دي نو دا مناسب نه دي، او هغې چونکې بوٹ غالباً سٹارٹ کو. اینی وے یہ ایک خوبصورت جگہ، ایک بہت پیاری جگہ جس کو ہم نے گندا کیا ہوا ہے، یہ گند یہاں پہ پڑا ہوا ہے، ہمیں تھوڑا سا اس کی صفائی کا خیال رکھتے رہنا چاہیے. یہ سامنے آپ کو گند نظر آ رہا ہے، تو جہاں ہم کلین اینڈ گرین پاکستان کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ یہ آلودگی اور یہ گند نہیں ہونا چاہیے. تنڈا ڈیم جو کوہاٹ کے ایریا میں ہے اور بہت خوبصورت جگہ ہے، اور اس وقت اس میں پانی تھوڑا سا کم کیا گیا ہے یا کم ہوا ہے یا جو بھی وجہ ہے، کیونکہ نیچے جو ہے وہ نہروں کی صفائی بھی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارے جو جتنے بھی کوہاٹ کا ایریا ہے اس کو سیراب کیا جاتا ہے. میں آخری ان الفاظ کے ساتھ اپنی اس ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ اللہ کریم سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ کریم وطن عزیز کے بیٹے بچے بچیاں جہاں بھی ہیں خوش اور آباد رہیں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیں، اور جس کو بھی ٹائم ملا تو اس تنڈا ڈیم کی طرف ضرور آئیں، تھوڑا سا ٹائم نکالیں، اور انشاءاللہ آپ اس کو انجوائے کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.